لپاره شهیدان لرو پر 400 بستر شپه خانه باندې چې د تاریخ در ټوله دردونکو خطرناک سبا دلته در ترازی زه په پر باور در توام یو داخل د پارلمان پات دی یو ریاست جمهوریت پات ده په دې امنیتی او کشپی ورګانونو کې داخل د افغانستان د خلکو خلاف د افغانستان د نظام خلاف د افغانستان د دشمنانو ایجنټان موجود دی موجود دی موجود دی د تکشپی امنیتی ورګانونو راوغړی د پتن استزاکی سال جاری خورشیدی بر مردم افغانستان سال پرچالش هم از لحاظ اقتصادی و هم از لحاظ امنیتی خوانده شده است. کمتر از یک هفته در کابل بیش از 100 تن جان خود را از دست داده است. اما امروز مجلس نمایندگان برای استعفای وزیرای داخله و دفاع ملی امضا جمع‌آوری کردند. دشمن در 400 بستر قبلا جابجا شده در لباس دکتران شریف کشور ما و با باکس های پر از مهمات وارد منازل بالا شده. قبلا امنیت ملی اطلاعات در اختیار مسئولین مربوطه قرار داده. آیا دقت لازم صورت گرفته در این رابطه که متاسفانه اگر صورت می گرفت چون این حادثه به وقوع نمی پیوند. برای امروز حکومت وحدت ملی به رهبری دکتر صاحب اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان و همچنان دکتر صاحب عبدالله رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی در کنارشان حامیان بین المللی ما در امریکا با امضای موافقتنامه امنیتی و موافقتنامه استراتژیک دوستی با افغانستان متاسفانه امروز از افغانستان دفاع کرده نمیتونن و کوتاه آمدن نهایت شرم‌آور است. مسئله روشن است. روز چهارشنبه بخواهیشون سوال بکنین آقا چرا این حادثه اتفاق افتاده، بعد برین هیئت تعیین بکنین. چهارشنبه بیان جوابشون رو برام این مجلس من میشناسم. او که میگه هیئت تعیین کنین پول کار داره. در این حال شماره از نمایندگان مجلس حکومت را در ارائه درست ارقام کشته شدگان در شفاخانه 400 بستر متهم میکند. جزئیات من صد ملت صد نشریکی گی که په خارج کې طرح شوی هم باید وای چا چرا وشتی هم باید وای دلوشه باید پیدا کړی وي د اشخاصو نوم باید او د شهیدانو مطلق فهرست باید دوی نشر کړی وي خود یې اغماز کوي ولی خارج کې ځای کې ولی نه کوي په امریکې کې په تجارتي مرکز کې 22 کسان په کې وي دومره سعودیان دي یو تونسي دی یو مصري دی ټولو خلکو ته ښایي او د کوم ځای نه طرحه شوی دی موږ هره واقع چې تېرېږي په قندهار کې واقع تېره شو چپ پاتې یو هسې خبرې کوو هسې هوایي فایرونه کوو ډزونه کوو ګلون پارګي کوو خو خبره اصلي نه کوو خلک دې ملت ته وایي چې دا خل په کې دي ای ملته که ته یې نشي کولی ای حکومت که ته یې نشي کولی ملت ته وایي چې ملت راجیک شي خپل غم وکړي. سه شهدا وقتی که در ریاست پنج در گوهر نصب بود 25 نفر بود، یعنی تعداد تلفات منابع به شکل رسمی بسیار کم نشان میتن و تلفات به مراتب بالاتر از اوست که رسانه ها او را نکاس میتن و منابع رسمی هم او را نقل قول بکنن. وکلای پارلمان بر حل چالش های امنیتی کشور رای حل هم دارن و بر سیستم مجازات و مکافات اشاره دارن. 100% میفهمم که وزیر صاحب دفاع افغانستان 24 ساعت خواب هستند و من که تی وکیل صاحبا شرط بسته میکنم که اگر در یک بوجی پرتین وزیر صاحب دفاع را و از اینجا بگیرنش سبا روز در یک کشور دیگه بوجی را سر شواز کنین خواد فهمید که ما یک کشور دیگه بدون پاسپورت و بدون ویزه مرا آوردن. لطف کنین در این مورد تصمیم بگیرین ای وزیر صاحب دفاع ای کشور را به چالش بکشانه و از ما از رئیس صاحب جمهور خواهش میکنم. من خواهانی هستم اینجا صندوق بگذارین هر سه نفر را بیارین و استیزا بکنین. هر کدام واقعا دلیل داشت اخدایی برخورد نمی کنیم. دلیل داشت بهش اعتماد میکنیم. اوی که دلیل نداره به هیچ وجه ما دیگه او رو نمیگذاریم که او در اون مصدر کار باشد. استیزا راه حل است. اما آنچه مهم پنداشته می شود در این مجلس این است که نمایندگان در این مجلس آمریکا را منبع اصلی نامنی ها در افغانستان می دانند. تاسو په حقیقت کې هغه قرآن په لاس په یاد راولو چې لاس مې پرېښی دی دغه ټوله مشکل په پاکستان کې دی دغه ټوله مشکل په امریکا کې دی. 308 جنرالان متقاعد پاکستان هغه جنرالان چې د مجاهدینو په وخت کې مجاهدینو ته ترینینګ ورکاوي تقاعد شوي دي اوس یې بالمقطع په قرارداد نیولي دي طالبانو ته په زرهاو انسانانو ته ترینینګ ورکوي. یو اعلان شده جنګ شروع دی راړی بل په دې مه خوشحاله کېږي چې پاکستان د تروریزم حامی دی که امریکا که دا پسات نی دا کارون امریکا نکی امریکا دی خپل موقف معلوم که
از سوی هم برخی از نمایندگان بر تعیین کمیسیون حقیقت یا بالای شفاخانه 400 بستر درست نمیدانند و میگویند که بررسی های کمیسیون های دیگر که برای کندوز، اورزگان و دیگر ولایت ها تعیین شده بود به نتیجه باقی ماندند. این تهاری که می او یک کسی میره که او قوی باشه، موتر 600 باشه یا دوردوز دوست داره یا وکیل است یا وزیر است، اوی کار میکنن. خواهش ما از وکیل صاحب است که دوگانه سیاست هم نکنن. روز چهارشنبه اینجا استجواب شد، قماندان شفاخانه هم خواسته شد، وزیر دفاعش هم خواسته شد، لوج دریستیش هم خواسته شد و دیگر رئیس استخبارات هم از اونا پرسان شد. ما که وکیل هستم در 400 بستر، 6 ماه پیش رفتم موتر مشتاد شده. در شش اونجا تنها یک دان دروازه نیست، اونجا شش پوسته، 200 نفر اردو زندگی میکنه. په یو نیم سال پوسته په هلمند که تسلیم شوه بدون دی مقاومت هیئت ورغی، هیچ نتیجه په منتج نسوه. اوس راځو د سردار محمد داود خان ته یو هیئت تسلیم ګمارل شوی داسې څېړنه وکړي. د سردار محمد داود خان د روتون د روغتون هغه شخص سره مې ملاقات کړی چې د 5 منزل کې روغ راوتلی ده. دې سویلی ورونو چې کلم همزمان دی انتها چې په لویه دروازه کې انتحار وشو، همزمان دی مغې سره په 5 منزل کې پیرونه شروع شول. گفتنیست بیش از 40 کشور برای تامین امنیت همزمان زیر چتر ناتو عملا در افغانستان فعالیت داشتند، اما تا هنوز گروه های هراس‌افکن در افغانستان حضور داشته و نیروهای ناتو هیچ گونه دستاورد در افغانستان ندارند.